سلامونه د لندن دی د بی بی سی پښتو ټلویزیون نړۍ دا وخت ستړي مشي د خبرونه کوم. افغانستان کې پر حکومت د فشار زیاتوالی، یو نوی سیاسي ګوند جوړ شوی، وای حکومت د اساسي قانون پلي کولو کې پاتې راغلی. ریپورت پر لرو. سنګال کې د فوټبال یو لوبغالي کې د سیالو ډلو مینوالو ترمنځ نښتو او تمبټیل پر مهال اته کسان وژل شوي. د لندن اولمپیک لوبو پاتې شوي ودانیو ګټې د هغه سیند کیسه چې خلک پکې په کښتۍ کې د اولمپیک لوبغالي شاوخوا ګرځي او له ښکلا یې خوند اخلي. او د دې اونۍ د اقتصاد له نړۍ خپرونه کې له دودیزو سرچینو خلاصون او نوی کیدونکې انرژۍ ته مخه. قزاقستان غواړي راتلونکو دیرشو کلونو کې خپلې اړتیاوې له نوی کیدونکې انرژۍ پوره کړي. خوست کې د زرغښونو غوړېده، چارواکي وایي پر ارزښت پوهېدا سره د خلکو پام هم وراوښتی. جوړ تازه نړۍ د وخت کې د اقتصاد له نړۍ خپرونې ته وروسته ورځو. پیل کې یو څو نور خبري مطالب راخلو. نن کابل کې د ملي یووالي حکومت پر وړاندې یو بل سیاسي ګوند د افغانستان د خلکو محور په نامه د خپل جوړښت اعلان وکړ. د ملي یووالي حکومت له جوړېدو لا ډېر وخت نه و تیر شوی چې ځینو وتلو سیاسي څیرو او ګوندونو د مخالفت او نارضایتۍ غږونه پورته شول او دا بهیر تر اوسه هم روان دی. خو د دغو ایتلفونو او د حکومت مخالفو خوځښتونو هدف څه دی او حکومت یې په اړه څه نظر لري؟ کابل کې زموږ همکارې نجمه ځاله ورته کتنه کړې ده. په دې غونډه کې له یو سره د ملي یووالي له حکومته د ناخوښیو او نیوکو غږونه پورته شول. د افغانستان د خلکو محور په نوم یو نوی سیاسي غورځنګ نن په کابل کې د موجودیت اعلان وکړ. مشرانو یې ویل چې د افغان حکومت د یو اپوزیسیون په توګه به کار کوي. وحدت ملي د حکومت پر رامنځته کېدو سره د مشروعیت سوال ډېر اساسي سوال راپیدا شو چې دا خود به خود ایده باعث شد چون په اکثر موارد کې د اعتمادي فضا ته لاړ شي، د خلکو په مابین اعتمادي پیدا شي، د سیاسیونو په مابین اعتمادي پیدا شي، څوک چې خپله په حکومت کې وي د هغوی په مابین کې اعتمادي پیدا شي، د بیرون سیاسیونو داخل حکومت په مابین کې اعتمادي پیدا شي، دا وضعیت ته باید حکومت د وحدت ملي د پای ټکی کېږي. د افغانستان د خلکو محور په سیاسي ډله کې تر ډیره د پخوانی ولسمشر د کابینه غړي او هغه ته نږدې کسان راټول شوي دي، خو دوی هم لکه نور ائتلافونه چې پر ملي وحدت حکومت د فشار راوړلو لپاره جوړ شوي دي، وایي موخه یې په حکومت کې د اصلاحاتو راوستل دي. حکومت وایي د اساسي قانون په اډانه کې د سیاسي خوځښتونو رامنځته کېدو هرکلی کوي او د دیموکراتیک فرهنګ یو اصلي بولي. په اساسي قانون کې احزاب او شخصیتونه کولی شي ائتلافونه جوړ کړي، ولې د ائتلافونو هدف باید ملي ګټې او د ثبات سره مرسته وي. هر هغه ائتلاف چې د ملي ګټو لپاره وي او د ثبات سره مرسته کوي بلی هرکلی. د سیاسي چارو شنونکو په باور د وروستیو سیاسي ائتلافونو او خوځښتونو مشري تر ډیره هغه کسان کوي چې له حکومت او واک لري پاتې دي او خپلې ځانګړې سیاسي موخې لري. په سر کې چې کله دا د ملي وحدت حکومت جوړ شو، دننه په حکومت کې یوه سیالي روانه وه. هغه سیالي اوس ورو ورو رابرسیره کېږي. داسې ښکاري چې د حکومت ځینې سیاسي مخالفین نور په حکومت کې د پاتې کېدو اراده نه لري او نور دوی ته دغه حکومت هم د منلو وړ نه دی، ځکه چې د هغوی نه امتیازات یو د بل پسې اخلي. دوی راټولیږي ورو ورو یوې خواته کېږي، د حکومت پر خلاف لوی حرکت را جوړوي چې کېدای شي په ټوله کې په نهایت کې البته د راتلونکو انتخاباتو دپاره چمتووالی وي، آمادګي وي. د ملي یووالي حکومت له جوړېدو شاوخوا درې کاله تېرېږي، خو دا څوم سیاسي خوځښت دی چې پر حکومت د فشار راوړلو لپاره رامنځته کېږي. د حراست او ثبات شورا، د افغانستان د ژغورلو ائتلاف، د افغانستان نوی ملي جبهه او اوس هم د افغانستان د خلکو محور. خو داسې ښکاري هر څومره چې د افغانستان ولسمشریزو ټاکنو لپاره وخت لنډېږي، همداسې نوي سیاسي ډلې هم رامنځته کېږي. نجمه زلا، بی بی سي، کابل. افغانستان کې د دغو سیاسي هلو ځلو په اړه که غواړئ نور معلومات ترلاسه کړئ، نو د تل په څېر زموږ پاڼه ته وتلی شئ. بی بی سي پښتو ټکی کام کې پر بېلابېلو اړخونو لیکنې او خبرونه لوستلی شئ.
خبرونه کې اوسو یو نور څو لاند خبرونه راخلو. ترکیه ولسمشر رجب طیب اردوغان د دغه هیواد تیر کال ناکامې کودتا یا دورځې کې خپلو ولسګونو زره پلویانو ته احساساتي ویناوې کړي دي. د یوې غونډې ته وویل د کودتا پر توتیاګرو باید هیڅ زړه سوی ونه شي. ښاغلي اردوغان د هغو خلکو په یاد یو څلی هم پرانیست چې په دې کودتا پیښه کې مړ شوي وو. اسرائیلي چارواکو بیت المقدس کې د مسلمانانو تر ټولو زیات حساس او سپیشلی ځای الاقصی جومات بیا پرانیستلی. ځای د حدو لپاره هم سپیشلی ګڼل کېږي. ډېرو مسلمانانو لمونځ کوونکو دې ته غاړه کېنښوده چې د اسرائیلو له لورې د نویو امنیتي تدبیرونو له لارې جومات ته ورشي او د ماسپښین لمونځ هم له جومات بهر شوی دی. بنګلادش کې پولیس وایي څلور شکمن اورپکی له یوې سختې نښتې وروسته تسلیم شوي چې څو ساعته یې دوام وکړ. چارواکو ویلي شکمنو کسانو هغه مهال پر امنیتي ځواکونو بمونه غورځولي چې له پلازمینې ډاکې سره یې پر یوې ودانۍ چاپه وهله. فرانسې د بهرنیو چارو وزیر جان وی لو درایان د باور جوړولو داسې تدبیرونه غږ کړی چې د قطر او خلیجي ګاونډیانو تر منځ یې د شخړې حل لپاره لار هواره کړي. د دا خبرې له قطر وروسته سعودي ته د خپل سفر پر مهال کولې. اته تنه وروسته له هغه مړه شول او لږ تر لږه 940 نور ټپیان شول چې سینګال کې د فوټبال یو لوبغالي دیوال ونړید. پیخه پلازمینه دکار کې د لیګ اتلولۍ په لوبه کې شوې ده. دغه دیوال هم د سیالو ډلو د مینوالو ترمنځ له نښتې وروسته نړېدلی چې پولیسو هم پکې اوښکې بهوونکی غاز کارولی دی. د فوټبال د لیګ سیالي چې دواړو لوبډلو سخته لوبه ورته کوله مساوي ختمه سوه. لوبې ته نور وخت ورکول سو چې په همدې وخت کې یو ټیم ګول وکړ، خو له همدې ګول سره خوشحالي په غم واوښته. د لوبې د پای له اعلان سره سم د دواړو ډلو د مینوالو ترمنځ شخړه ونښتله. یو پر بل یې د ډبرو وارونه وکړه او پولیس وروغوښتل سوه چې شخړه کنټرول کړي. د ګڼې ګوڼې او ګډوډۍ په منځ کې دغه دیوال پر خلکو راچپه سو. دیوال چې ناببره راچپه شو نو بیخي ګډوډي شوه. هر چا ژړل. موږ پوه شو چې زموږ خپلو خلکو ژوند د لاسه ورکړ، ځکه دیوال مخامخ په خلکو راچپه شو. ما ته دا د منلو نه ده چې دغسې پایلوبه دې په دغه ډول لوبغالي کې ترسره کیږي. آن پوره شمېر امنیتي کسان لا نشته. د فوټبال په لوبه کې د ټمبرټیل مرګونې پیښې چې خله پکښې تر پښو لاندې کیږي پر دې وچه عادي خبره ګرځېدلې. په داسې وخت کې چې د میاشتې په پای کې ټاکنې را روانې دي، نو سیاسي مشران باید ژر تر ژره د ځوابونو په لټه کې سي. ولسمشر ماکی سال د ټاکنو کمپاین د قربانیانو د درناوي لپاره ځنډولی. د دې پر ځای چې اوس یوې ډلې بری لمانځلی او خوښي یې کولی، د قربانیانو تراژدۍ اوس د دواړو لوبډلو مینوال د غم پر ټغر کښېنول. د افریقا ورځو هند ته هلته د دغه هیواد شمال ختیځ ایالت اسام کې د سختو سیلابونو له امله شاوخوا 60 کسان وژل شوي. سیلابونه د تیرو پرله پسې دوو اونیو اورښتونو نه وروسته راغلي دي. لسګونه زره خلک له خپلو مینو بې ځای شوي او اوس په لنډمهالو کمپونو کې پراته دي. سیلاب کې د لسګونو ژویو تر څنګ څلور کمساري راینو ژوي هم وژل شوي دي. وینزولا کې میلیونونه خلک نن په یوه نارسمي نظر پوښتنه کې رای ورکوي. دا نظر پوښتنه د واکمن حکومت سیاسي مخالفانو په غوښتنه کېږي. حکومت ویلي دا نارسمي نظر پوښتنه ده او دوی یې پایلې نه مني. مخالفان یې وایي نظر پوښتنه د ولسمشر نیکولاس مادورو هغه پریکړې ته غبرګون کې بللی چې غواړي ولسي جرګې ته نوي کسان وټاکي. دوی دا ګام له دیموکراسۍ سره ټکر کې بللی دی. اوس هم ورزو کرکټ کې د سپورت خبرونه راخلو چې اول لومړی ورزو کرکټ ته د سریلانکا او زیمبابوې ترمنځ ټیسټ سیالۍ کې د درېیمې ورځې لوبه روانه ده. سریلانکا لومړی وار کې 346 منډې کړې او ټول لوبغاړي سوځېدلي دي. او دلته د انګلستان په ټرنټ بریج لوبغالي کې بیا د انګرېزۍ لوبډلې او جنوبي افریقا ترمنځ ټیسټ لوبه روانه ده. جنوبي افریقا په خپل دویم وار کې 160 منډې کړې او درې لوبغاړي سوځېدلي. هاشم عملا نیمه سلیزه کړې. دوی دا مهال له انګلستانه 290 منډې مخکې دي. ټینس کې نن ویمبلډن سیالیو کې د سړو یا نارینهو پایلوبه کې دا سیالي هم د اوس د روجر فدرر او مارین چلچ ترمنځ روانه ده.
روجر فدرر لومړی سیټ ګټلی او لا لوبه روانه ده. که فدرر نننۍ لوبه وګټي نو دا به ریکارډ اتم ویمبلډن اتلولي چې ګټي د سره به دای د پیټ سامپرس او ویلیام رینچا ریکارډ مات کړي. پرون په خزینه پایلوبه کې ګاربین ماګروزا وینس ویلیامز ته ماته ورکړه او اتلولي وګټله. موټر ځغاسته یا فرمولا 1 کې نن د برتانیا ګران پری لوبې روانې دي. د برتانیا لوئیس هاملټن به هڅه کوي د پنځم ځل لپاره په ځغاستلي کې لومړی ځای خپل کړي. دای د فرمولا 1 په روان لوبیز کال کې لخ خپل سیال سباستین وټل نه 25 نمرې شاته دی. د مانچستر یونایټډ روزونکي جوزی مورینو ویلي له ریال مادرید د ستوري لوبغاړي کریستیانو رونالډو پیرل ناشونی کار دی. پر رونالدو څومره د وړاندې اسپانیا کې د مالی د درغلې تور لګول شوی وو چې بیا د رپورټونو لمخه نوموړي د اسپانیا او ریال مادرید د پریښودو خبره کړې وه. ځینو داسې انګېرله چې دای ښایي بیرته مانچستر یونایټډ ته راشي. یونایټډ دای په 2009 کال کې د 104 میلیون ډالرو په بیا پر ریال مادرید پلورلی وو. د لندن له دې تیرو اولمپیک لوبو دا د څو کلونه تیر شول، خو د لوبغاړو له تلو وروسته دلته د ښار اولمپیک پارک کې د رغونې کار له اوږدې مودې راهیسې روان دی. یوه لسیزه مخکې د سټیډیم شاوخوا د اوبو ویالې په بشپړه ککړې شوې وې، خو دا حال اوس بدل شوی دی. د اولمپیک لوبغالي چاپیر د پارک د پاک شوي کانال یوه برخه دا تیره نږدې موده بیا د کښتیو په وړاندې پرانستل شوې ده. بی بی سی د ځای ته ورغلې وه چې دا بدلون له نږدې وګوري. بوبک سیند ته خراغلی دا په لندن کې هغه سیند دی چې څومره وړاندې د کښتیو تګ راتګ پکې شونه شو. لس کاله پخوا دلته سیند کې ټایرونه، یخچالونه، د جامو وینځلو ماشینونه او د صنعتي کارخانو پاتې شونې پراته وو. اوس یې تاسو وګورئ، حالات بل ډول دی. د دې سیند د پاکولو یوه موخه دا وه چې مارغان ورته راشي. په څو ځایونو کې دغسې ګیاګانې د سیند په غاړو کرلي چې زموږ د پارک ژوي ورته راشي. اوس موږ دلته د مارغانو بیلابیل ډولونه او حیوانات وینو چې دا یوه ښه نښه ده. لندن کې له اولمپیک لوبو د مخه دا سیمه داسې ښکارېده. تر هغه د مخه په دې سیند کې د صنعتي کارخانو پاتې شونې اچول کېدل. د دې سیند د پاکولو پروژې لس کاله وخت ونیو او 70 میلیونه ډالر لګښت پرې راغی. خوس تاسو کولای شئ چې د اولمپیک لوبغالي په شاوخوا کې په دې سین کې د کښتۍ په وسیله وګرځئ. ریموند لاینز لتر یو کال راهیسې دلته په خپل کښتۍ کې ژوند کوي. نوموړی له دې بدلون نه خوښ دی. پر سیند اوسېدل مو خوښېږي ځکه مو دلته له اولمپیک پارک سره خپله کښتۍ درولې. زه وینم چې خلک په لیوالتیا دلته په کښتۍ کې ګرځي، په ځانګړې توګه هغو اوبو کې چې مخکې پکې نشول ګرځېدی. موږ غواړو چې تاسو دلته راشئ او پر سیند وګرځئ. غواړو تاسو دلته وحشي ژوند وستایئ او د لندن لوبغالي له منظرو خوند واخلئ. همداسې همدا اوس کښتۍ لرونکي او سیلانیان په لندن کې له دې سیند نه چې له کثافاتو او صنعتي پاتې شونو پاک شوی خوند اخلي. نو له همدې سره ما د خپرونې لومړۍ برخه خپل د پای ته ورنږدې کیږي، خو د اقتصاد نړۍ خپرونه لا پاتې ده. دوهمه نیمه کې مو ځای ورکړی دی. بېلابېل رپورټونه راسره شته دي، چیرې مزی راسره اوسئ. د بی بی سی پښتو نړۍ د وخته بیا هم ستړي مشئ. یو ځل بیا مو د نن د سر خبرونه. افغانستان کې یو نوی سیاسي ګوند جوړ شوی. وایي حکومت د اساسي قانون په پلي کولو کې پاتې راغلی. نګال کې د فوټبال یو لوبغالي کې د سیالو ډلو مینوالو ترمنځ نکتو او تمبټیل پر مهال اته کسان وژل شوي. اوس هم لجمله سره سم د اقتصاد لنړۍ خبرونه واردی. نو د اقتصاد لنړۍ دی اونې خبرونه کې به د سوداګرۍ بیلابیل رپورټونه او مطالب درته ولرو. راځي پیل هم له منځنۍ آسیا وکړو. د مرکزی آسیا د ټولو لوی اقتصاد قزاقستان د میاشت د یوه لوی نندارتون کوربه دی چې خپله نوې کیدونکې انرژي پکې نندارې ته وړاندې کړي. د قزاقستان شتمني په دودیز ډول له تیلو او غازو په لاس ورتله چې دې څو کلونو کې د تیلو بیو له لوېدو سره ګزار خوړلی دی. دغه هیواد د خپلې ودې راتلونکي پړاو کې اوس غواړي نوې کیدونکې انرژۍ ته مخه کړي.
دغه هواد غواړي تر 2050 کال پورې د خپل انرژي نیمه اړتیاوي له بادي، لمریزه، اوبو یا اتومي سرچینو پوره کړي. خو د هیلي بیا د عمل لډګره څومره شونې ښکاري. د بی بی سی کرشما واسواني ریپورت کې ګورو چې د قزاقستان پلازمینه استانه ته ورغلی و. قزاقستان غواړي چې د برېښنا تولید صنعت یې په دې ډول وي، لوی بادي توربینونه چې د مرکزي آسیا په لوړو سیمو کې چلیږي او کورونو، دفترونو او ښوونځیو ته برېښنا رسوي. دا ځکه قزاقستان دا لویه ننداره جوړه کړې. د استانه نندارتون غواړي د بهرنیو پانګوالو پام دې بیا رغېدونکي بازار ته راواړوي، خو دوی له ننګونو سره مخ دي. دا خبره بی بی سی ته د پرایمس پاور په نامه کالیفورنیا میشتې شرکت سره په خبرو کې ښکاره شوه. دا شرکت د برېښنا ذخیره کولو لپاره سیستمونه جوړوي. په 2016 کال کې د ځایي پیسو بیا 15% راټیټه شوې وه. دې کار په ځانګړي ډول نوې کیدونکې پروژې تر ډېره غیز لاندې راوستې، ځکه ټول توکي اوان کوچني میخونه اړین دي او چې پانګوال راشي حالت ورته ډېر ناڅرګند ښکاره شي. حکومت هم هر څه په سمه توګه نه دي ترسره کړي، خو حکومت وایي هڅه کوي چې له پانګوالو سره مرسته وکړي. موږ پوهیږو چې بهرني شرکتونه ځینې خطرونه په سر اخلي او د ځایي پیسو په بېثباتۍ کې ګټه کوي. موږ هڅه کوو پیسو ته نرخونه برابر کړو چې دوی ته یې خطرونه کم شي. نو کله چې د ځایي پیسو ارزښت راټیټیږي نرخونه به لوړیږي. دا یوازې پانګوال نه، بلکې ډیری قزاقان هم دا فکر کوي چې حکومت پر خپلې تګلارې سم غور نه و کړی، خو لږ شمېر خلک خپل غږ اوچتولی شي. وکیل او مدني فعال بولت بیک بلایالوف وایي دا ټول هر څه یو ننداره ده. دوی یوازې د استانې شاوخوا یو څو برېښنا کوټونه جوړ کړي، ولې په هر ځای کې نه جوړوي او ولې ارزان نه دي چې ټول خلک یې وکاروي؟ دا هر څه د خلکو ورځنی ژوند نه بدلوي. د قزاقستان 80% وګړي لا اوس هم سکاره کاروي، دا ځکه چې ارزانه دي. تر څو چې تګلارې نوي روښانه شوي، د قزاقستان لوړ لوړلي ته به خلک لاسرسی نه لري. د قزاقستان طبیعت چې غواړي پر نوې کېدونکې انرژي تکیه وکړي. البته ورځو اوس دلته اروپا ته راځو. د برېټانیا صنعتي ټولنې یو رپورټ کې ویل شوي چې د دغه هېواد له لسو نږدې څلورو کاروبارونو ویلي له اروپایي ټولنې د برېټانیا وتلو چارې د پانګونې په اړه پلانونو ته زیان وراړولی دی. شاوخوا 200 سلنه کاروبارونه چې ارزونه یې شوې ویلي د برېټانیا وتلو چارو د پانګونې پر پریکړو اغیز کړی، او 98 سلنه یې بیا ویلي د اغیز یې منفي و. او خبرونه کې ورزو لرې ختیځ ته مالیزیا او اندونیزیا په یوه ګډه اعلامیه کې ویلي پر دې غور کوي چې د اروپایي ټولنې دا پلان د سوداګرۍ نړیوالې ټولنې ته یوسي چې له مخې غواړي د خرما تیلو واردات کابو کړي. 13 اپریل د اروپا پارلمان یو پریکړه لیک کې پر اروپایي ټولنې غږ کړ و چې تر 2060 کال پورې بایو د یعنی ژوندیو بایو ډیزل چې ورته ویل کېږي د نباتي تیلو کارونه پکې په پړاویز ډول پای ته ورسوي. دغه ډول تیل په یو نه پایدونکي ډول تولیدیږي چې له مخې ځنګلونه له منځه ځي. اندونیزیا او مالیزیا د نړۍ نږدې 90 سلنه خرما تیل تولیدوي. او د ایر بی ان بی یو توکمپالې قربانه وروسته له هغه کالیفورنیا کې د چارواکو له لوري 15,000 ډالر جریمه شوی شي د یوې آسیایی امریکایي میلمنې په وړاندې توپیري چلند کړی و. تامی بارکر د دین سو کوټې کرایې کول لغوه کړی و او یو پیغام کې ورته ویلی و چې یوه کلمه ټول ځواب دی، آسیایی. میرمن بارکر اوس باید د آسیایی امریکایي خلکو په اړه د زده کړې کورس ته هم ورشي. نو دا خو بیلابیل خبرونه و. ورزو بیرته افغانستان ته. هلته په خوست کې د زرغونو او سړو خونو نشټوالي بزګران دی تاړ کړي داسې کښتونه وکړي چې حاصل یې ډیر وخت وساتلی شي. خوست کې اوس مهال 100 زرغخونې د کال له 600 ټنو زیات سابه تولیدوي. د خوست د کرنې ادارې مشر سمیع الله نصرت هلته زموږ همکار احمد شاه سره خبرو کې لومړی په خوست کې زرغخونو ته د خلکو پر لیوالتیا او د دغه ډول کښتونو پر ارزښت خبرې کړي دي. تاسو ګورئ چې شنې خونې یا ګرین هاوزونه هغه نوی سیستم د کرنیز سیستم دی چې موږ کولی شو چې بدون د فصل نه هر وخت کې تازه سبزیانې ترلاسه کولی شو، او همدارنګه لږې ساحې نه
په لږه موده کې ډیرو ګوت فصل نه لري. تاسو ګورئ چې زمونږ شنې خونو فصل تقریبا یوه میاشت د څلوېښتو ورځو کې فصل رسېږي. زمونږ په ژوند کې تاسو ګورئ چې تازه سبزیانې د طب له لګه ده، صحت له لګه ده، هم ګټورې دي، همدارنګه بازار کې دې نه شتون چې کله نه وي هم تازه سبزیانې ولرو په ارزانه قیمت باندې. اقتصادي برخه یې ډېره خدماتو مهمه ده لپاره زمونږ تقریبا تقریبا مصروف دي او تقریبا د لږ ځمکې نه ډېره ګټه ترلاسه کوي. ریسه په د شنو خونو سره ضرور سړی خونې هم وي. د سړو خونو لپاره پلان شته؟ بد بختانه چې مونږ کولسټور یا سړی خونې نه لرو ورته، چې د تقرانو په ژوند کې د هغوی په سبزیو او میوو باندې بد اغېزه هم کړې ده، ځکه مونږ زیات وخت لپاره دانش ساتلی. البته مونږ د دې توانېدلی یو چې هغه ورایټین انتخاب کړو په شنو خونو کې، د نورو فصلونو کې چې هغه وکړو چې هغه د زیات وخت ساتلو مقاومت کړي. تاسو ګورئ چې مونږ یو قسم سره بانجان یا رومیان کرلې دي په شنو خونو کې، چې هغه ایراني ورایټ ده چې هغه ډېر وخت پورې ساتل کېږي، بل د هغې انتقال اسانه دی. خو بیا هم د سړو خونو لپاره یا د کورسونو لپاره زموږ ضرورت دی. مونږ په خپل پلان کې د دغه شپږ نوي کال انکشافي پلان کې مونږ تقریبا د یو سل پنځوس میتریک ټنه په اندازه باندې د یو شنې خونې په مرکز کې د جوړېدو، همدارنګه په خوشه څلور ولسوالیو کې د یوې یوې سړې خونې د پلان کې شاملې کړې دي. خو تر اوسه پورې مونږ ته هغه سې شین شراب چې د وزارت نه ویل شوي وي یا د وزارت امکاناتو پرېدو سره نو سره وعدې شوي دي، خو تر اوسه پورې مونږ په دې نه یو توانېدلي چې دلته سټور یا کول سټور نه ولرو. رئیس صاحب، نور څومره کار پکار دی چې خصوص د سبزیجاتو له نگانه په ځان بسیا شي؟ مونږ هڅه کوو چې هغه شنې خونې چې مونږ تېر کال کې جوړې کړلې، مونږ ته ټول یو نیم سل شنې خونې منظور چې هغه سل جوړې شوي دي، پنځوس باندې کار روان دی. مونږ په دې اکتفا نه ده کړې، مونږ د سل شنو خونو نوره وعده کړې د وزارت نه غوښتنه کړې ده چې زمونږ جرات ما وزیر صاحب زمونږ سره وعده کړې ده. مونږ د سل شنو خونې مونږ ته هم نورې د کلیو پراختیا د پرمختګ بیا هم د کارډیف برنامې له لارې انشاءالله ته هم منظورېږي. په روان کال کې مونږ هغې لپاره سروې پلي کوو چې زه امیدوار یم چې بیا مونږ وتوانېږو چې مونږ ګاونډیو ولایتو ته هم خپلې سبزي او مېوې انشاءالله صادر کړو. نو دا د خوست د کرنې ادارې مشر سمیع الله نصراتو چې زموږ له همکار احمد شاه متنوال سره خبرې کولې. د اقتصاد له نړۍ خپرونه مو د اونۍ هم دومره وه، خو دا چې خپرونه کې یو څه شېبې پاتې دي، راځئ د پای شېبو کې یو څو د انځورونه وګورو. د په چین کې د خټو ځغاستې سیالي ده چې هر کال کېږي. سږ کال پکې نږدې څلور زره کسانو برخه اخیستې وه. د خټو ځغاستې د سیالۍ دا سیالي هر کال په شانګهای کې کېږي او بیلابیل ګډونوال پکې برخه اخلي. ځغاستونکي باید له شپږویشتو بیلابیلو خنډونو تیر شي او دا لوبه چین کې ډیره مشهوره ده، که څه هم له ځغاستې وروسته د ځان مینځلو کار سخت ښایي ډیرو ته وبرېږي، خو که چا وګټله نو ښایي جایزه هم له زرو ډالرو لوړه وګټي. نو دا خبری خپرونه کولای بیا وګورئ. تل په سیر زموږ پانټه وتله شي، هلته موندله شي بي بي سي پښتو ټکی کام کې د څلورو شته ساتونو لپاره وی، او که هلته بیا ونه شي کتلای نو اسانه خبره ده چې بي بي سي پښتو یوټیوب ته ورشي او هلته دا خبرونه کتلای شي. د نن خبرونه مو حمد مرابل مسابقه ترغه په لوچختن سپارو. نو تاسو ټول ته او نیک مرغه وخت غواړم.